اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مرگر امید لرم طول بخیر اللہ خاد آباد ساتا نن منگ او پیرا بیا راغلی و میان اللہ او راتلو سارا ریان دو میان نیسل او لگیا ویڈی خیر سرخکار سٹارٹ دے او ویڈو انجوائے کئی او ویو گو رای دیر خستا موسم دے وریاز دا او ماسپخین یو و بجا دا او انشاءاللہ که زمون قسمت کی مونگ بم نیسو نو ما سر او سے ویڈو انجوائے کئی مرگرو آئے ہے وہ بیڈ لک بکاس دئی ڈیر میاں نیسل سلور کنز میاں نیسل اما جلال یو ہم نے نیسلے لیا خپل کوشش کروں او اللہ دې موږ نه مړه کی چې موږ مو نیسو جلال هم لګولې کوم دې او تاسو ته زما یان خیمه پکې بل شان مې نیسو سور خپل مې نه وګورې مې نه وګورې تر ناره ناره باران هم شو لګیا وی له خیره سره او بس ما هو لا تر اوسه یو مې نه نیسل او دای پکې ونی سل کې شپږ مې نه نیسل دا زین زین خوشاله باران انجوائے کڑی. انجوائے کڑی. السلام.